لاشت دنیا ها قوم دی کوم چې ځان ته مخصوص کلتور او د جون جلا طریقې او طرز لري دوی د خپل مخصوص ثقافت لباس او د جون دود دستور او د عبادت خاص طریقو په وجه ټول دنیا کې مشهور دي کلاش خلک کال کې مختلف مذهبي رسمونه مانځي او ګډه د دوی د مذهبي عبادت یو خاصه برخه ده د رمبور په سیمه کې د کلاش کمیونټي نوی چرسو یعنی مذهبي ځای جوړول باندې د کلاش خلک جشن مانځي او د خوشحالۍ سرګندونه پی کوي رمور کې نوی چرسو یعنی د ګډه ځای د سی آی ډی پی په مالی مرسته سرته رسیدلی دی په کوم چې 3.3 لاکھ روپیه خرچ راغله د چترال ضلعي رابطه افیسر د نوي ډانسینګ هاوس پرانیسته وکړه په دې مقدس سیمې مشرانو او د ای وی ډی پی غړو د نارویجن او د نیدرلینډ حکومت شکریا ادا کړه چې هغوی د چترال د ترقۍ لپاره پربون روپیه خرچ کوي د نوي چرسو د افتتاح په موقع د کلاش خلکو خپل میمنو ته د دوی د دستور مطابق روایتي تحفې هم غاړه کې واچولې او دوی ته رنګین قاموسونه پیش کړل کم چې د دوی مذهبي مشران یعنی قاضیان په خاصو موقعو اغوندي د نوي مذهبي عبادت خانې د جوړولو په موقع د کلاش ښځو او سړو روایتي رسخوم پیش کړو او د خپلې خوشحالۍ څرګندونې وکړه خدا محفل دومره رنګین وو چې د سرکاري او غیر سرکاري ادارو افسرانو هم د ګډه په دې محفل کې بې اختیاره ورګډ شو او برخې پکې واغسته د کلاش قبیلی خلقه د خپل مخصوص کلتور او د جون یونیک رسمونو او طریقه باندې پوره دنیا کې مشهور دي ڈی سی او چترال د بمبوریت پسیمه کې هم د کلاش قبیلی مذهبي ځای یعنی جشتکان پرانی سوکړه او د مختلفو طریقاتي کارونو آغاز یې وکړو ګل حماد فاروقی خیبر نیوز وادی کلاش چترال